د اروپای هیوادونو نه بغیر نورو ټولو هیوادونو لپاره واتس اپ خپله نوې پالیسي اعلان کړي. آیا دا پالیسي د منلو وړ ده او کنه؟ سلام، وخت مو په خیر. سمون آنلاین ټی وی ته ښه راغلاست. که چینل مو نوی سبسکرایب کړی، د نورو معلوماتو لپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. د میلادي کال روانې میاشتې په 4 تاریخ واتس اپ په خپله پالیسۍ کې نوي بدلونونه رامنځته کړل چې له مخې یې اوس واتس اپ حق لري چې ستاسې شخصي معلومات د دې کمپنۍ له نورو ویب پاڼو سره ستاسې له اجازې پرته شریک کړي. کله چې تاسې خپل واتس اپ پرانیزئ، تاسې ته د نوې پالیسۍ په اړه یو لیکنه مخ ته راځي، لکه لومړی انځور کې چې ښکاري. تاسې دوه لارې لرئ، یا به موافقه کوئ یا به ناټ نو کلیک کوئ. که موافقه وکړئ نو تاسې د دوی نوې پالیسي ومنله او واتس اپ ته مو تایید کړه چې تاسې زموږ معلومات زموږ له اجازې پرته نورو ویب پاڼو یا سایټونو کې شریکولی شئ، او اوس نو واتس اپ نورمال کارولی شئ. او که ناټ نو باندې مو کلیک وکړه، معنا دا چې زه ستاسې له دې پالیسۍ سره موافق نه یم. که موافقه ونه کړئ نور واتس اپ نشئ کارولی، خو په اختیاري ډول به د راتلونکې میاشتې د فبروري تر 8 تاریخه پورې بیا هم واتس اپ کارولی شئ. تر هغې وروسته که پالیسۍ کې تغییر راغی، جدا مسله ده، کنه بیا مو واتس اپ د تل لپاره بندیږي. څه باید وکړو؟ نور هیوادونو کې معلوماتو ته د لاسرسۍ ځانګړي قوانین موجود دي. که واتس اپ په همدې پالیسۍ اروپا کې مخ ته لاړ شي، نو هغوی د خپل قانون سره ټکر بولي او بندوي یې، خو هلته فکر نه کوم که دا پالیسي عملي شي. موږ چې په دې برخه کې د هیواد په کچه کوم قانون نه لرو یا بیخي پیژنو نه، پریکړه باید خپله وکړو. که معلومات او شخصي حریم درته مهم ښکاري او نه غواړئ معلومات مو ستاسې له اجازې پرته نورو سایټونو سره شریک شي، نو له واتس اپ نه تیر شئ او د دې بدیل اپلیکیشنونه وکاروئ. د واتس اپ بدیل اپلیکیشنونه شته دی چې موږ د یو څو څخه یادونه کوو. لومړی ټیلیګرام، دا هم کټ مټ لکه واتس اپ داسې کار کوي. که په دې ډول د ملګرو سره پیغامونه لیږئ، نو معلومات مو نه انکرپټ کیږي. او سکیور چټ له لارې پیغامونه لیږلی او بیا پیغامونه مطلق خوندي کولی شئ. همداشان سیګنال هم د واتس اپ په شان اپلیکیشن دی، او ځینې نور داسې اپلیکیشنونه هم شته چې په راتلونکي ویډیوګانو کې به موږ په دې خامخا معلومات ولرو. Hey there, subscribe to my channel and also press this bell icon so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.